الرحمن الرحیم السلام علیکم تاسو ګوره پروگرام مشرق لید او زیم مسکا صافی کتونکو کومګو ګورو د پولیو دوا ساس کې او داسې ساس کې چې هغه تاسو ماشوم د داسې بیماری نه بچ کولې شي کوم چې د هغه مجبوری مایوسی او د احساس کمتری سبب ګرځېدای شي او دا دوا ساس کې چې نه د صحت لپاره ډیر زیات ګټور دی بلکې دا دوا ساس کې احساس کې چې دا د والدین هم ذمہواری ده چې هغه خپل ماشوم ته دا ورکړي او هغه د غټ بیماری یا لوی بیماری نه بچ کړي لبد مرخه کومګه وګورو پاکستان د افغانستان او نایجیریا په شان هغه ملک دی چرته چې د پولیو دا بیماری چې دی یا دا وایرس چې دی تر دې دمه ختم شوی نه ده او اوس هم موجود دی او کومګه بلخوا وګورو نو حکومت خپل هلې ځلې چې دی هغه جاری ساتل دی په هر یو حالات کې که باران دی که موس ګرمي دی او که یخنی دی نو هغه خپل هلې ځلې او کوشش چې دی هغه جاری ساتل دی او همدغه کوشش کوي چې دا د ملک نه په مکمل توګه باندې ختم کړی شي او که بیا موږ وګورو د کرونا وایرس له وجې چې دی دا د پولیو مهم چې دی هغه ځنډېدلی وو او اوس نن یو ځل بیا چې دی دا درې ورځو لپاره د خیبر پختونخوا کې یو ځل بیا دا مهم آغاز کړی شوی دی او ویلی شوی دی چې ټول ملک کې کوم ټارګیټ کوم مقصد دی ایښودی دی چې دا به موږ اچیف کوو ویلی کیږي چې درې کروڑو نه سیوا ماشومان ته به دا ساس کې ورکړی کیږي او که موږ د خیبر پختونخوا خبره وکړو نو خیبر پختونخوا کې د 15 لکه نه سیوا ماشومان ته به دا ساس کې ورکړی کیږي په همدې به موږ تفصیلي خبرې ترې نن پروګرام کې کوو پروګرام کې موږ سره موجود دی د مشرق ټي وي سینیئر صحافي زاهد میروخیل صاحب او هغې نه علاوه موږ سره به د ټلیفون د لارې موجود وي عبدالباسط کوم چې د پولیو یا ای او سي کوآرډینیټر دی هغه به موږ سره د ټلیفون لارې موجود وي زاهد میروخیل صاحب اول خو تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایم تاسو ووایئ چې دا څه وجوهات کیدای شي چې پاکستان تر دې دمه د دې بیمارۍ نه خلاصې ترلاسه کړې نه ده بسم الله الرحمن الرحیم اول خدا خبر ده چې 1994 کې تقریبا دا مهم چالو شو او آصف بوټو زرداری چې کومه دا پہلا افیشل کسب پاکستان کې چغیتا بنظیره صاحبہ هغه وخت کې دغه وزیر اعظم او هغه ورته کترې ور کړې وي شروع د اغه زین او شو اغه ټایم کې چونکه کور ته مهم نو خلق به ډیسپنسریانو کې یا پاسپټالونو کې چې کم ای پی ای سنټرز جوړ شي یا خلق ټاکلی شي نو اغه به ال تتلل بیا د دې شاته یو فکری مقدمه وا اغه ټایم کې چې کله هم دا د بنظیر صاحب حکومت په دور کې دا پروګرام چالو کېدو نو د دې شاته ډیر خلکو چې غی سره مختلف دلایل او دا دلایل په بنیاد باندې د دې مخالفت کو دا مخالفت روانو ور سره خو دې کې د ټولو نغټ اوټ بریک چې وو د پولیو ته د ټولو نغټ نقصان هغه ټیم کې ملو شو چې کله دا پېښور های کورټ کې د 2005 زلزلې نه پس د دې دا ویکسین چې کم دی د دې معیار دغه شو چیلنج شو هغه کیس ډیر وخو چلی چونکه اخبارونو کې با خبره پہلا ځل باندې رپورٹ کېدله بیا نو هغه ډیر خلکو ته سټیګما ور کړو قسم هغه کیس خو چونکه بیا ختم شو هغه د ویکسین په حق کې هغه فیصله رااله خو هغه ډیر نقصان وکړو دوه درې سلو درې کال تقریبا هغه نقصان وکړو بیا هغه نه پس دغه نه پس بیا لګ حالات بیا هیل ډیپارټمنټ چې کوم یا هغه سره چې کوم ډونرز ایجنسیانه وي هغه په زما په خیال دغه چې کوم کوششونه هغه بیا یو پیر چالو شو خو منس کې بیا داسې حالات راغلل چې دغه نږدې نږدې کې دوا واقعیا غانې شو یو غلط تمی خور شو دغه حواله سره یو ډاکټر صاحب چې کوم گرفتار شو شکیل افریدی حواله سره هغه ټیم کې یو غلط چونکی دغه کم تصویر چې چاپ شو په اخبار کې دغه شاته د پولیو یو بینر لګیدل او هغه بینر په وجه باندې خلکو د پولیو ډاکټر شکیل سره تړل عدالت یو نقصان شو په 2008-2009 کې په وفاقي په صوبې وفاقي حکومت وزیر چې کوم وزارت نېشنل هیلث سرویسز دا وخت رضا حیات هرات سي اغي هم ویل چې اغي په خپل باندې د ویکسین د معیار چې په دې باندې سوالات اوچت کړو نو او بیا دا غي نه پس 13 خبره دا وشو چې کم پولیو ورکر زو په غریبانو بیا حمله چالو شو نو دا شاته ټولې و فکری مقدمه ده د دې شاته چې د دې په وجه باندې دا ټول پروګرام چې کم دی د دې خواريانې د دې کوششونه چې کم دي اغه یو حلقه د سیمه موجوده دا حلقه سره د باقیده دلایل موجود دي د خپل مخالفت لپاره او غي د مخالفت کوي خو دلته د ټول نه اهم خبره ده
چې دا ویکسین چې کوم دی دا ماشوم ته ورکړی کیږي او هغه ماشوم ته چې هغه ماشوم خبرې نشي کوله هغه په خپل ادا نشي ویلې چې دا زما رائټ ته دا زما حق ته ماته دا ویکسین ملو شي او دا یو پوینټ ته بل خبره دا چې ټول دنیا نه چونکی اون پدی ویکسین باندې په ټول دنیا کې چې مخکې بعد د پولیو د وجې مرګونه کېدل اوم د دې ویکسین په ځبانه هغه مرګونه ختم شوې دي او ټول دنیا تقریبا کلیر ده او صرف افغانستان او پاکستان پاتې دي چې دا نه دی کلیر د دې حالاتونه نو دا ټول وجوهات چې کم دي دا صرف او صرف د ګورنمنت نه دي بلکې د خلکو ډیماند بالکل نشته د حواله سره ریسپانسبلټی ګورنمنت چې کوم سیس چاته ورکوي نو هغه خامخا چې یو حق چاته ملاویږي نو بیا دا حق په مقابله کې دا سړی نه د توقوم کیږي چې را د د توقعات پسنګ نو حکومت دې ټیم کې چې کوم ویکسین ورکوي او کور ته ټیم لیږي نو هغه بیا توقع لري چې را د والدین چې کوم دي د خپل ماشومان ته کترې ورکي کاږي کترې نه ورکوي نو بیا گاونډي ته پکار دي دا حق جوړیږي چې هغه د خپل بچي د پاره پاغه به نظر راولي دا غي نه پس بیا دا د ناظم ذمہواري جوړیږي د جمعه د مولا جوړیږي د د استاد جوړیږي دا زموږ د ټولو یو کلیکټیو ریسپانسبিলিটি دا دغه وجه دا چې دا کوم ماشوم ته ورکړي کی هغه ماشوم په خپل خبرې نشي کولای هغه په خپل هیڅ هم نشي ویلې نو دا غو د رائټ د پاره دا ماشوم د رائټ د پاره کو والدین سره په ډیرو خبرو باندې اعتراض کوي او خپل ماشوم ته کترې نه ورکي نو زما په خیال باندې دا د والدین چې د ټولو نه اول دا غي ګنا ده او دغه دا کچره اغي دا ډیماند کریټ کولې نو زما په خیال باندې ډیماند د خلکو نه راتلې نو بیا به کورونو ته خلک نه لګوره د تقریبا د 2009 اوسه پورې شل کال شو پروګرام چالو شو شپږش کال شو او د کور کور مهم چې د شل کال شو خلک تنگ شو خلک هم تنگ شو هیل ډپارټمنټ هم تنگ شو ډونرز هم تنگ شو چې هر میاشت کې یو مهم چلاوا هر میاشت کې یو مهم چلاوا دا د سوجې چلیږي چې تقریبا 10-15% خلک د سیدي چې هغه هغه دلایل سره کوم چې تاسو ته مو ویل چې د دې په شاته یو فکری مخالفت ته دا غو فکری مخالفت په وجبانه هغه خلک چې کوم دي خپل بچو ته کترې نه ور کوي او دا وجوهات کې د فکری مخالفت او د منفي سوچ او کوم پروپاګاندا چې کیږي د خلکو لوجې د دې سوچ وجوهات کیږي ګوره تاسو ته مو ویل د دې ټول عمدک وجوهات دي کوم چې دا غټه وجې عمدغه وو د دې په شاته باندې چې کوم خلک یو پس منظر بیانې هغه پس منظر دادې چې ډېری بيماریاں کومنګ وګورو مطلب کانسر مونږ وګورو هغه ډېر زیات ته کومنګ هپټایټس وګورو دا د خلکو موقف ته کوم خلک چې مخالفت کوي هغه وی چې ډېری زیات بيماریاں دي مونږ چې کله هسپتال ته لاړ شو نو دا غې د وجه هغه د پاره مونږ ته په هاسپټلز کې بنیادی دوايان چې کوم وی هغه هم اویلیبل نه وي خو بل طرف ته ګورنمنت چې یو بيماری نشتا او دا غي تعداد ډېر کم دی مثال کدا غي نه خلک مزوريږي اوم دا غي تعداد کم دی دا د خلکو موقف ته نو هغه دا غي مشومان خو فکر کیږي چې کم لا مبتلا نه دي او آیا غي ته بالکل لا لغنه نه شوی دا غي د بچاو د پاره خو کور باندې ویکسین زی خرچه کیږي او بل طرف ته خلک هسپتال ته زی نو هغه ته نه د هپټایټس دغه ملاويږي علاج ملاويږي نه د کانسر ملاويږي د خلکو دا یو دغه دی بیا بل طرف ته دګي چې پولیټیکل خلکو دې ته ډېر غټ نقصان ورکړي دې پروګرام ته دا بالکل سیاسي بنیادونو باندې دا پروګرام چې دی ته خلک ګوري مثلا ډیر ناظمین چې کوم دي ناظمین وو سابقي تاسو دا غړې چې د دې پروپاګاندا او د دې منفي سوچ شاته چې دی سیاسي حمایت هم موجود وي ګوره جی بالکل په علاقه کې چې کوم سره منتخب وي یا غوټ غستي که هر سوکي کاغه ناظمي کاغه کونسلري تاسو ته ما څنګه ویل د اجتماعي ذمہواري په وجبانه دا غینه دا توقع هم وا چې دا غینه دا توقعات چې هغه د خپل خلک چې کوم دي چې کوم خلکو کې دا مسائل دي هغه خلک هغه ډریس کی هغه پوي کی او دا شومان په صحت باندې هیڅ قسم سمجوتهونه کی خو مونږ او قتل چې سمره پر پیغنده شوی دا غټول سیاسي شوی دا مطلب یو ناظم را پاسیدل د غویلی چې زماله کې بجلی نشتا نو زه پولیو کترې د نن نه بند بیا دا غینه پس کوم دی سکول ټیچر خپل ذاتی مفاد د پاره خپل د ماشوم قرباني ورکي بالکل اغه نالای چرته نه جوړ شوی هغه د سینیټیشن کار دی نو هغه وی چې را حکومت نالای نه جوړي نو مونږ به کترې نه ورکو نو دا بیا د غشن زمینی تنازو کې پډیرو زمینی تنازو کې اوس حالیو رزو کې یو میاش دکیږي په اورګز
بارکزای کې پکورم کې یو زمینی تنازع او دغه په وجه باندې پولیو کترې بندې شوې نو دلته بدقسمتی دادا چې د ماشوم تاسو ته موویل چې هغه خپل خبره نشي کولای هغه خپل رائے نشي وخته نو چونکی دا مخالفین ډیر زیات دي او هغه ماشوم د خبره نشي کولای نو بس دا هغه رائے چې کم دی هغه متاثر کیږي خو پهل دا حق چې کم دی هغه په خپل مور او پلار باندې دی او د مور او پلار ته دا ضروری پکار چې دا والدین چې دی چې انکار کوي د دې بیمارۍ نه غي مختلف وجوهات مخ په وړاندې ایک دی چې د دینه مونږ ماشوم ته دا مسله کې دی شي دا مسله کې دی شي وغیرہ د دې تاسو سره غنې چې دوی چې دوی بسنګ پویول پکار دی او دی بس کردار ادا کوي ګوره جی دا دا خلکو چې کم انکاریان دي کډاغي مونږه بیا لګون ته کې معاشره کې سوشل سټیټس وګورو نو زما په خیال باندې هغه دومره انفلوئنشل خلک نه دي کم چې انکاریان دي خو او تاسو ته چې ما کوم خبر وکړه د دې شاته چې کوم فکری سوچ او مخالفت نو هغه دلایل چې کوم دی هغه اوس پورې موجود دي مثلا تاسو ته مو ویل چې پېښور های کورټ کې کله دا خبره چیلنج شو نو بیا باقاعده دا په یو سرکاري فورم باندې رااله او عدالت ته راغله او غټ فورم ته راغله نو هغه وخت کې هغه خلکو بعض خلکو هغه دلایل خپل وکړو بعض خلکو چې کوم نه چې یار مونږ ته بجلی نشته هغه دلایل خپل وکړو خو زما په خیال باندې والدین پوی کول او د پاره تاسو ته ما څنګه ویل چې څنګه یو معاشره چې کومه ده دا غینه خلک یو فرد چې هغه توکل لري چې دا معاشره به دغه شانتوي نو دغه شان دا معاشره هم د فرد نه توکل لري چې دا فرد به هم دغه شانتوي او دا خپل ریسپانسیبিলিটি پوره کوي نو دلته چې هم دې لوی کردار ادا کولی شي او دا بیماری چې د دې مخنیوي لپاره د حکومت سره مرسته هم کولی شي کتونکو په دې بنور هم خبره طریقو خو اوس وخت شوی د وړې شاندمه د می طرف ته ځو پروگرام کې اوزل بیا هر کله کتون کو موږ سره پروگرام کې موجود دی هیلث کیر کمیشن سی ای او ډاکټر مقصود علی خان هر کله کوم تاسو ته ډاکټر صاحب تاسو دا وایي چې سو وجوهات دی چې پاکستان کې دا پولیو وایرس چې تر دې دمه کم شوی نه دی او دا هم دې سره وایي ماته چې آیا کم ماشوم ته چې د پولیو ساس کې ورکړی کیږي نو هغه ساس کې هغه په هغه د پاره صحت د پاره سمره هدا پوري ګټور ثابت کېدی شي اول خو زه د مشرق ټي وي ډیره شکریا ادا کوم چې زه دې امپورټنت پروګرام ته راغستم چې زه خپل سامعینو ته ناظرینو ته مخاطب شم نو ثانک یو فار دیس تاسو سوال ډیر اهم دی زه به دا ووایم چې د پولیو چې کم ډراپس دي دا هر ځل هر ماشوم ته پکار دي جی او کله چې دا غټه وجه دا زمون په ملک کې چې تاسو ګورئ چې ولې دا پولیو نه کنټرول کیږي ټول دنیا کې کنټرول کیږي نو دا غي ریزن هم دا دی چې زمونږ خلک یعنی عوام دې ته دومره سیریس نه دي او دا بيماري دا نه سیریس نه لی او د هغه په وجه باندې دا سه ماشومان دي چې هغه ته د پولیو کترې پلو نشي ور نکړې شي او غي پات شي او چې کله هغه مشي نو د دې دا مطلب شو چې دا بيماري ختمه نشو بلکې دا مسلسل په دې ماشومانو کې روانه ده او د قانونو راس یو نه بل بل نه بل بل نه بل دا بيماري داسې لګي لہذا د ستاسو د فورم نه به خپل ناظرینو ته دا وایم چې کچري تاسو غواړئ چې دا بيماري دي کنټرول شي نو د دې لپاره دا ډیره ضروری ده چې موږ په خپل ذهن کې زموږ سره سوالات تینو هغه موږ د اغه موجود ډاکټرانو سره ډیسکس کوو کچري دا څه خوف زموږ په ذهن کې ناشتي یا زموږ دا څه سوال چې هغه حل کول ضروری وي نو لہذا خپل ډاکټرانو سره مشوره وکړي او چره هم دا کتري مقزا کوي او د خپل ماشوم ته هر ځل په هر پولیو مهم کې دوزل ضرور ورکړي چې دا بيماري کنټرول شي او زمنګ د ملک د پولیو نه پاک شي جی ډاکټر صاحب د پولیو ساس کې پاړه وای چې اکثره خلک داس یو سوچ لري چې دا ساس کې هغه ماشومان ته خطر ور ثابت دي چې هغه د پاره نقصان رسول شي او دا هم وای چې کوم ماشوم ته چې دوزل ساس کې ملاو شي هغه کډریم زلوس کې نو هغه ته نقصان خونه رسیږي زه هم چې دا مقدره اهم ده چې تاسو دا سوال باندې تاسو کو زه به یو مثال ورکم جی لکه تاسو ګورئ چې د دنیا کې دا کووډ دا کرونا بيماري راغله و دې نه ډېر زیات نقصان وشو دا ولې وشو دا د سوچ یو سوچ دی کنه او دا موږ له پکار دي چې تاسو کو
نو دا زکه او شدانو کسان چې د دې بیماری سره داروګان نو د دې سره ویکسین اویلیبل نو صحیح که چېرې د دې ویکسین وینو د بیماری نه ودا سي نقصان نه وشوي اوم دغه شانته زه د خپل عوام ته او سامعین ته ناظرین ته دا ویل غواړم چې ګور پولیو خدا سي بیماری ده چې د دې په وروستو وختونو کې به انتها زیات نقصان ټول دنیا کې شوي دي خو چې کم کومونه سمجدارو د کم کومونو خلکو د خپل د سیاست فکر وکړو اغه دا بیماری زر کنټرول کا لہذا کچری مونږ خپل ماشومان لګوره د دې خو ویکسین موجود دی نو چې ویکسین پریونټیبل ډیزیز دی نو په کار د چې مونږ خپل ماشومان د دا ویکسین ورکو چې د بیماری نه بچ کړي صحیح اکثر والدین چې دی هغه انکاری دی نه پری دی مطلب اجازه نو ورکوي خپل ماشومان ته زاهد میر خیل صاحب نو دا غزل چې دا کم ټارګټ یې خوده شوې دی نو تاسو څنګه غنی آیا یو ځل بیا دا خندان ښکار کې دی شي زمان جی جی زاهد میر خیل صاحب تاسو زما په خیال باندې دا خندان چې کم دی دا د کمیدو په ځای باندې بدقسمتۍ سره ورسته ورځ سیوا کیږي یو وخت د سه و چې تقریبا په ټولو صبح کې مونږ سره ډیر زرا یا شل زرا کسان والدین د سه و چې هغه خپل بچو ته انکاری او غیبا کترې نه چولې هغه په یو سو مخصوص علاقو کې او دغه شاتم یو مخصوص سوچو اغه د بازه د خلکو کې ډیر خلک چې کوم داغي هم مشران اغي به دا خبره کوله کچره تاسو زمونږ د مشران چې کوم دا پدې باندې قائل کای مونږ وو خو بیا تاسو ته مسو ویل چې کله بلدیاتی نظام چې کله نراغې نو دوباره اغي بیا یو ډیر غټ سیټ بیک وکړو چې کوم ځای کې به معمولی غونډه کې مسله رااله نو عمده خلک چې کوم چې منتخب وو یا د حکومت خلاف کم خلکو پارټیانو والا هر څوک چې اغه ټول خلکو پولیو بالکل ټارګټ کو صحیح دا واحد یو بیماری دا چې دا هر چا ټارګټ کړه دا د بجلی د پارم ټارګټ شو دا د اوبو د پارم ټارګټ شو دا د سکول د بندیدو د پارم ټارګټ شو دا د هر یو سیس د پاره دا دومره سیاسي شو دا بیماری چې اغه والدین او خلکو ته پخپل پتو لګي دا ګوره د علاقې ناظم یا د علاقې یو کونسلر چې غل خلکو ووټ ورکړي صحیح اغه یو خبره کوي خلک یې مني پاره معاشره کې ډیر کم د څه خلک چې اغي ته د پتی چې یاره دا ناظم صاحب چې کوم خبره کوي دا ټیک نه کوي خو زیات تر خلک اغه سره ها نه ها ملاوي یا کونسلر سره یا د غشان کم چې با اثر سړی اغه سره نو اغه ټوله علاقه اغي کنټرول کوي او پاغه باندې اغه باقاعده حکومت سره یو قسم ډیلینګ کوي د حکومت نه خپل هم زما په خیال باندې د هیل ډپارټمنټ نه سو کلمخ کی یو سو غلطیاں شوی وی پخپل باندې دا لار هیل ډپارټمنټ پخپل کولو کړي وا بجای د دې چې هیل ډپارټمنټ خلکو ته دا یو پیغام ورکړي چې دا ستاسو د بچو مسله ده دا د وزیر اعظم یا د وزیر اعلی یا د منیسټر مسله نه ده دا ستاسو د بچی مسله ده دا د دې بچی مسله ده چې دا سبا د بچی ستا مزور شي او دته نقصان ورسیږي نو بیا به تاسو پته ورګي چې دته په بس کې څومره تکلیفې دته نور څومره مسایل دته په سکول کې اډیوکیشن نه ملاوی محروم کیږي د ټوله زندگی چې کم دا د یو رائټ د پاره د ټول رائټ چې کم دی هغه ختم شي نو دا یو خوده خبره ده بل سوري هیل ډپارټمنټ د سکارو کو چې یو وخت کې اغي بازي خلکو له پیکج اعلان کو صحیح او ال چې را کتا سو دا کتری ورکې نو موږ ته تاسو ته دا پیکج ورکو نو دا هغه علاقو کې چې هغه پیکج کم تقسیم شو نو اغي بذات خود یو ډیر غټ نقصانو کو هغه پیکج چون کې ګورنمنت ډیر په خصو چ باندې هغه کار کړو خو هغه خلکو هغه شان لایز نکو او بیا خلکو باقاعده دا غیده لپاره ډیماند شالو کو چیرې تاسو موږ ته پیکیج راکې ګورنمنت ته چکل اندازه او شو چیرې دا خبره خو واقعي دا خو بیا ټول دا غکینو اغه سلسله بند شو یو خدا پوینت دویم پوینت خطرناک پوینت دا دی چې موږ کو ګورو نو موږ سره پولیو یادو پولیو نه دا بلکې دا لس بیماریان دي د مشومانو د لپاره او دا لس بیماریان چې دي د دې لپاره ځان ته یو پروګرام دی او دا ای پی ای چې کوم پروګرام دی دا د غیده لاندې کیږي اوس چې موږ کوم مشومان وړم میرو خیر صاحب مو سره وخت هم کم دی ډاکټر صاحب تاسو ورای اخلو تاسو غنې د ډاکټر یا د هیلث ورکر سب پکار دی چې کوم اقدامات داسه پور تکړي چې اغه سره د خلکو کې د شور پیدا شي چې اغه خپل ماشومان ته داساس کې وکړي ګورې جی زه خو هم چې دا راکټ ساينس نه ده دا څنګه چې زاهد صاحب اوویل د دوی په هیلت باندې ډیر غهره نظر ده نو زما دا خیال لې چې کچره منګه روټین ای پی ای چې کم
زمونږ پروګرام دی د حکومت خیبر پختونخوا محکمې صحت دا غي د پاره بل بجټ استعمالیږي حکومت هیڅ قسمه وسایل کمې نه راولي په چر روټین ای پی ای لکه دا د والدینو دا پزان فرض وګڼي څنګه چې روټې خوري څنګه چې مونږ او دس کوي څنګه چې کپڑے اچي څنګه چې رهن سن ساتینو دا دی او فرض پزان وګڼي چې د خپل صحت او د خپل د بچو صحت هم دا غي ذمہواری ده او هغې دې ضرور خپل ماشومان چې څنګه پیدا شي په پیله ورځ دې باقاعده بوزي او هغې له دې هغه ویکسینیشن د هغه فرسټ ډے آف برت نه شروع کیږي او څنګه چې زاهد صاحب تاسو ته وویل چې دا یو پولی صرف نه دی دا لس بیماریانې دي او خوشقسمتي دا ده چې پاکستان حکومت لنګ چې غریب حکومت دی لیکن صحت له بلا زیات ریسورسز ریزرو کړي دي او هغه ټولو ماشومانو ته په ټوله صوبه کې بلکې ټول پاکستان کې فری آف کاسټ د لسو بیماریانو ویکسین اویلیبل دي نو زه ویم چې دې بهترین موقع نه دی فایده والی تاسو که دنیا کې چرته مو ګرځئ نو داسې فری سهولتونه هېچته هم نشته دی نو لهذا زه ویم چې دا یو خوشبختي ده زمونږ د خلکو چې دوی ته فری سرویسز ملاویږي هر ځای هسپتال دی په زرګونو ټیمونه حکومت تقریبا 28,000 نه زیات ټیمونه جوړ کړي دي چې هغه ګرځي موبایل ټیمونه دي فکس سایټس دي نو دی د هر هسپتال ته سرکاري ته دي چې د دې ماشوم یا د دې د همسایه ماشوم چارپېرچل کې ګر چاپېره څوک هم د پولیو د کتنو نه پاتې وي نو هغه دې بوزي او نه صرف پولیو بلکې د نورو بیمارو د هم تپوس کوي ولې چې دا ستا د آینده نسل صحت د ستا د ملک صحت ته ترقۍ سره وابسته دی ستو به ترقۍ به له کیږي چې صحت ښه وي یو صحتمند ذهن چې دی هغه یو صحتمند بدن کې وي نو لحاظه زما دا خواهش دی چې زمونږ خلک دی دا ذمهواري په خپله وپېژني او چونکه حکومت ولا خو سرویسز ورکوي دی د خو سرویسز نه فایده واخلي او کچره د چا په خاندان کې یا دوستانو کې یا هر ځای کې څوک داسې د ماشوم یا فیملی در نظر کې وي چې هغې دا لایټ اخیستی دی یا د هغې ته څه وسوسه ده یا هغې ته څه خوف دی نو هغه دې لرې کړي دا کتری چې دي دا یا دا ټول ویکسین دا بالکل بې خطرې دي استعمالوي دی کې هېڅ مضر صحت شی نشته دی او دا زموږ صحت دپاره ټول ضروري دي ټوله دنیا کې تقریبا 190-200 ملکونه دي هغه ټول خپل خلکو کې بیماریان په دې ویکسینو ختمی کړي دي لهذا زه د خپل خلکو ته قوم ته زما دا خاص دی دا زما تاکید هم دی چې او زمونږ کوشش هم دا دی چې مونږ مسلسل راځو په ټي وي کې دا پروګرامونه کوو د خلکو ته دا اویرنس ورکوو چې خدای ته وګورئ د خپل بچو صحت فکر وکړئ د آینده نسلونو فکر وکړئ یو صحتمند پاکستان فکر وکړئ چې مونږ هم د نورې دنیا په شان په ترقۍ روان شو صحیح مننه ډېر زیات ډاکټر صاحب او زاهد میرخیل صاحب تاسو هم ډېر زیات مننه کتونکو څنګه چې ډاکټر صاحب تاسو ته وویل او زاهد میرخیل صاحب تاسو ته وویل دا زموږ ذمہواري جوړیږي چې مونږ څومره زر کوو دا بیماری د ملک نه ختم کو او د خپل اهم کردار ادا کړو او ماشومان آینده یا دغه فیوچر چې دی هغه بچ کړو زموږ موضوع چې دی هم دلته ختمي یا دینه بعد مونږ یو بریک طرف ته بزو او بریک نه بعد چې دی په نور موضوع به خبرې طریقو مو سره اوسه پروگرام کې اوزل بیا هر کله کتونکو د زموږ پروگرام دویم موضوع دا دی چې کومه وګورو د کرونا وایرس له وجې چې ټول تعلیم ادارې بند کړې شوې او هغه سره چې کوم سکولونه او غهم بندو کالجونه هم بندو یونیورسيټي هم بندو او اوس کومه وګورو نو مرحله وار به تدریج چې دا تعلیم ادارې یو په بل چې سٹارټ کیږي او شروع کیږي لګیا دی خو د پېښور یونیورسيټي اکثر کوم ډپارټمنټس دی هغه په مکمل توګه باندې کولاو شوې نه دی بعض داسې ډپارټمنټس دی هغه کولاو شوې دي او هاسټلز چې دی بند دي چې د وجه یې اکثر سټوډنټس چې دی د طالب علمان چې دی هغه پروټیسټ کړی وو نن او هغې مطالبات دا وو چې هغې غواړي چې دا ټول ډپارټمنټس چې دی یو ځل په مکمله توګه باندې کلاو کړی شي او هغې ته تعلیمي نظام چې دی مکمل طریقه سره ورکړی شي او کوم آنلاین سیستم چې دی سټارټ کړی وو چې سټوډنټس ته آنلاین تعلیم فراهم کیږي دا بند کړی شي او هغې نه علاوه چې هاسټلز دي د کې هغې دپاره دوباره یو ځل بیا مکمل توګه باندې دا کلاو کړی شي په همدې په موږ نور هم خبره طریقه او د دې لپاره موږ سره په سټوډیو کې موجود دي درې سټوډنټس درې طالب علمان موږ سره موجود دي هغه کې شفیق الرحمن چې کوم آی جی ټی اینڈ ناظم کیمپس دی د یونیورسيټي اف پېښور هغه نه علاوه ملک حسنین دی هغه هم د پښتون سټوډنټس فیډریشن یونیورسيټي اف پېښور کې شامل دی هغه نه علاوه ضیاء الاسلام چې دی هغه پیپلز سټوډنټس فیډریشن یو او پی کې شامل دی تاسو درې واړو ته پروګرام کې هر کله وایم
شفیق الرحمن تاسو چکم نن پروټیسټ کم مظاهره کړي او احتجاج کړي او څنګه تاسو کم مطالبات چې تاسو دي آیا دا رائے حل او چې تاسو دا غلاره خپل کړل بسم الله الرحمن الرحیم ټول اول خو د مشرق ټی وی انتهایی مشکور یم نو شکریا ده کوم چې دومره اهم ایشو باندې موږ لا د خبرو کولو مقرره کړه جی دا ټول اول خو زور اعظم د کرونا وایرس توجه چې کمی تعلیمی ادارې د شپږو میاشتو نه د اوو میاشتو نه بند دي په دې باندې په طالب علمان باندې کم اثرات څه اثر دی او دې باندې چې کم طالب علمان دي هغه خوشحاله دي که خوشحاله نه دي د هغو والدین چې کم دي هغو ته کم ډیر زیات تشویش دی چې هر یو ډپارټمنټ چې کوم دی کولاو شوی دی داسان کوم ګورو ترانسپورټ کولاو دی ټوریزم کولاو دی دا شاندې کې نور چې څومره هم ډپارټمنټ دی هر څو طرح کولاو دی بازار کولاو دی مارکیټ کولاو دی متعلمي ادارې ونه کولاویږي دو ما په خیال باندې هو د ټول نه زیات کم چې عملدار مدد او سپیس بنو کې هغه سټوډنټس چې سټوډنټس چې کوم دی هغه دی هر څه خبر دی څنګه چې بازار کولاو شو دی څنګه چې ترانسپورټ کولاو شو دی څنګه چې ټوریزم کوم دی هغه کولاو دی اشن مارکیټ کولاو دی نو دا شند کې دی او سپیس په ته هد باندې سمو جامعات دي سمو چې شونونو دي کړه جون دي هغه ټول دی کولاو کړی شي دا شن کاستډي دي هغه دیم ټولې سټوډنټس لپاره کولاو شي او هغه چې سمو مزید تعلیم دی هغه نور نقصان نور کول کیږي دا یو څنګه د پوسو کو مظاهره آی دی حل دی ادین مخ کی مونږ د سره ډیر پیره باندې ناسیو مونږ د نه مطالبه کړی دی چې اس او پی اس په ته هد باندې تاسو یونیورسيټي کو لاو کوي او د دې زمونږ مطالبه چې کوم دی زمونږ خبره چې کوم دا هغه نه منی مونږ بیا ضرور خبره ده سبا خبر ده چې مونږ بیا هم خا روټ تروزو مونږ به یونیورسيټي تروزو مونږ به وساستر چې کوم دی هغه بیا مونږ یونیورسيټي ته نه پریدو دا شن مونږ بیا ټی روټ چې کوم دی هغه بوندو مونږ بازاروم بندو او مونږ به روډ داګنه باد بیا بندو تاسو ایجوکیټډ یا تعلیم یافته آیا دا راه حل صحیح دی که موږ وګورو د سره څومره خلکو ته نن نقصان شوی دی چې تاسو کوم روډ وغیرہ بلاک کړی دی نو دا خو راه حل نشو تاسو خبره ټیک ته نقصان شوی خو دا شانت کې موږ وګورو ټول نه مین خبره چې کوم دا غد ایجوکیشن دا زموږ مطلب هم دا چې ایجوکیشن دوم چې هغه نقصان نور ونه رسی صحیح پک دوه میاشتو نه د مارچ نه والا ستمبر پورې تقریبا تعلیمي ادارې کولاو دی او دې سو تعلیمی ادارې چې کوم دی ایم ایس سی کوم دی پی ایچ ڈی دا هغه کولاو کړی دی او د بی ایس سی ډیپارټمنټ چې کوم دی هغه کولاو کړی دی آیا په دې سی ډیپارټمنټ چې کولاو شوی دی په دې کورونا مران شي اګه کم چې بندي آیا په دې کې به کورونا راشي ودا شند کوم ډیپارټمنټ چې کولاو شوی دی دا شند دا نو ډیپارټمنټ چې کوم دی دا ټول دی کولاو شي د بیس جسم سیستم دی زموږ دا مطالبه ده مونږه د سره په مذاکرات په تر باندې خبرې کړې دي او بیا وسروم کې نو او بیا وسروم کوم زموږ سب دا مطالبه چې کوم دی دا د یومنی د سپی په ته ځوان دي څومره چې جامعات دي دا ټول دی کولاو کې کاغذ د سپی هر یونیورسيټي دا هر کالج دی او هر یو سکول دی نور دی دو ماشومان سره د سټوډنټ سره دی نور دا تماشا او دا کېج کې نه دی بنک لشي صحیح ملک حسنین تاسو چې کوم مطالبه دی هغه کې یو مطالبه دا هم ده چې آنلاین کلاسز تاسو نه منې تاسو واړی چې دا آنلاین کلاسز چې دا ختم کړی شي د دې سو جوحات دی د ټول ناول خو زه د مشرق ټی وی ډیره مننه کوم چې دلته مونږ ته د خبرو کولو مقرره کړه چې مونږ خپل موقف پیښ کو نو تاسو ډیره مننه کو زبا د آنلاین تعلیمي نظام په کلا تاسو سره د پښتون شرم فیډریشن موقف پیښ کم څنګه چې تاسو ته پته را چې دا 1300 میاشتو نه تعلیمي ادارې بندې د کرونا وبا لاملا صحیح نو حکومت او هایر ایجوکیشن چې کم د آنلاین تعلیم نظام کم پریکړه کړو پښتون شرم فیډریشن په خبر په هنتون دا ولنیر وزنه مسترد کړو مونږه د حکومت نه دا مطالبه وکړه آیا تاسو آنلاین تعلیمی نظام مخ پړوان دی بوزئ نو د ټولو ناول خو تاسو په سابقه پاټا کې یعنی قب نوې قبایلی ازلا چې کم دی تاسو پاره کې د انټرنیټ فیسیلیټیز سټوډنټانو یعنی طالب علمانو ته ورکړي خو چې دغه شان هم اونکړې شو د دې سره سره مونږه د انتظامی نه د خواسو کو تاسو انټرنیټ فیسیلیټیز نشه ورکولې نو تاسو بیا د سو پیس خیالو ساته او تاسو هوستل کې لوګړي خو چې هغه هم اونکړې شو عرب شو چې کم تعلیمی ادارې اعلان شو د حکومت لاړه خو د هایر ایجوکیشن د طرفه چې 15 ستمبر نه بعد تعلیمی ادارې کولاوي په دغه دوران کې د پیښور په هنتون د انتظامی لخوا هما یو پالیسی جاری شو چې هغه کې لیکلي دي چې کم ساينس سره تړلې ډپارټمنټ دي ناغب کولاویږي او نور ډپارټمنټس پابند وي په هغه کې صرف دا ویلي شوی چې د ایم ایس ایم پیل پی ایچ ڈی
او دا 7 سمسٹر سٹوڈنٹان با راضی اغوی با دلتا فیس ٹو فیس کلاسن اخلی باقی نور چ سومراز د کون کیری دا با ان لائن تعلیمی نظام او مقا زاړو روایتو کی برقرار ساتي مونگا د انتظامی سرا درر وسی مخ کی ملاقاتو کو مونگ ور تخپل مطالبات وړاندې کړل چې دا مطالبات زمون تاسو ان مونگا ان لائن تعلیمی نظام مسترد کو تاسو مونتا دلتا سنگا چی نوری یونیورسٹی کولو شوی نوری تعلیمی ادارے کولو شوی تاسو دلتا پی خبر پوهنتون اوم مونتا کولو گلے خو چونکہ دا اغوی پدغی کے اڑو سنجیدگی نوا مون ورتا دا خبر هم پڑاگا کلا کو تاسو چونکہ تعلیمی ادارے نہ کولاوے نو بیا بمون پ احتجاج باندے مجبور کیگو سنگا چتا سو نن خبر او کلا مونتا چتا سو احتجاج کڑے دے نو پختون سٹوڈنٹ فیڈریشن چنن کم احتجاج تا بیا کڑے وا او مونگا روتو او دا یونیورسٹی ٹاؤن نمبر کو نو دا مونگ دا دی دا پارا دا خپل حق دا حقوی سو وینا وکلا چتا سو اغیر سر دا مسئلہ ڈسکس کرل نو مونگا یونیورسٹی ٹاؤن چی کل بند کرے شو نو مونگ لا انتظامی وی چی مونگ سرا مذاکراتو تکینے خو چونکہ دا تیرو سور وزنا دا پدی مسئلہ کے دیر غیر سنجی دو نن چی مونگ کلا انتظامی سرا مذاکراتو تکینا سنو دا ٹولنا ولنے خبر مونگ دو کلا چی زر تر زر دے پی خبر پو ہنتون کولو پلیشی د دې سره سره ته هم دوه مدا مطالبه وکړه چې د پیښور په هنتون کولاول سره سره دي چې سوم رز د زده کوونکو د پاره کمی هوستلی چاوي پاغي کې پاتې کیږي دا دې هم ور سره کولو پلیشی او د سو پیس د خیال ساتي د دې سره سره مونږه درې ما مطالبه روان وکړه چې د کرونا وبا د وجه تاسو ته پته وي چې په سیلاب کې هم دهشتګردي هم زلزلو هم او کرونا وبا هم په 13 سوروز مخ کې عموم سیلاب راغلو چې په قبایلی اضلاع عموم او چې سومرا زمو سیټل ایریا لري پاغه کې هم خلک دا متاثر شوی او یعنی بیروزګاری هم ډیره زیاده شوی را موږ دا مطالبه وکړه چې تاسو په سمستر پیس چې کم د کرونا متنا متاثر شوی ری په دې کې دا تاسو ماپ کړئ د سمستر پیس د دې سره سره د انول سیستم خبروم انتظامی سره وکړه چې تاسو زر تر زر دا نوټیفیکیشن وکړي چې په انول سیستم کې 50% پیس زده کوونکو ته ماپ کړی شي سلورما مطالبه مونږ اړوند کړه د یونیورسټي انتظامی ته چې زر تر زر د تاسو دا کم الکانو چې د اتم سمستر سټوډنټان دي دا غوی ریسرچ روان دي دا غوی نور هر څه کمپلیټ شي ویری دا غوی د ریسرچ ټایم چې کومو اغا په کرونا وبا کې ټایم تیر شو د هوستل آیا په تاسو دویتا هوستل ورکړي دویتا فیسیلیټیز ورکړي زکات چې ریسرچ یو داسې مسله ده د زده کوونکو لپاره چې هغه کې به د روزانه په بنیاد تاسو سپروایزر سره مو ملاوي وو چونکه انتظامی مون سره دا خبره ومنل چې تاسو مونږ ته ټایم راکې مونږ د ویله مخ کې ټایم ورکړو مونږ ورته دا خبره پډاګه کړه مونږ تاسو لا یو هفته ټایم درګو یو هفته کې دننا زموږ مسلې حل نشوي نن خو مونږ یونیورسټي ټاون بند کړو تاسو خبره مورې دا سوال به پښتون سټوډنټ فیډریشن د اچ خبره نوري زکه چې دلته ډېر غیر سنجیده خلک ناشتي صحیح کومونګو ګورو دا ډیر وخت نه تعلیمی ستونزې په تعلیمی دارو کې ستونزې را روانې دي ملک حسنین استاسو نه بنو مونږ نور هم اورو سیاول اسلام سره تاسو دا چې کوم استاسو مطالبات دي تاسو خپل مطالبات چې د مخپوړان دی خې دي او بیا تاسو چې د وی سي سره هم خبرې ترې شوې دي هغه تاسو ته یقین دهاني ورکړې چې په یو هفته کې به تاسو ته دا مسلې حل کړې شي که ان کیس دا مسلې حل نه کړې شو آینده لا عمل بس تاسو سوي څنګه چې تاسو ویل چې تاسو روډ بند کو یا تاسو احتجاج کو ناصل کی زمنګ دا نغ وړو یو سټوډنټ هم دا نغ وړي چې یا غلوزی روډ بند کی یا بل چاته تکلیف ملاو شي صحیح خو دا مسله چې کم دا نه حل کی د لازکه چې اول موږ د اډمنستریشن سره په دې باندې خبرې اترې وکړه دي نو هغه دې کې بالکل سیم ټرست ناغستو انلاین کلاسز خود سه دې چې اول کې کله کرونا شروع شو لو دا کلاسز سٹارټ شو نو موږ ویل زه صحیح دا ځکه چې یو ایمرجنسي دا خو هغه کې ډیر زیات بیډ ایکسپیرینس ورته دا د دې یو سایت دې چې لکه سټوډنټان واغ شان زده کړو نه کړ یا کوم د ټیکنالوژي مسله وا یا د انټرنیټ مسله وا صحیح بل مسله دا و چې کومه فیکلټی چې واغ هم د دې کیپیبل نو چې غوې دې موږ ته انلاین کلاسز والی هغه دا ټیکنالوژي سره یوز ټو نو نو هغه نه ډیر زیاته مسله پیدا شول ډیر ټی پروفیسوران خو زمنګ د سیو چې ز په ایار ډیپارټمنټ کې هم نو ډیر پروفیسوران د سیو چې وي موږ سره بالکل یو کلاس هم وانه غستو صحیح نو هغه موږ ترسه یو لګی دا چې انلاین کلاسز چې کم ده دا بالکل اسې د ټایم زیاده
نو منګ چکل دوینه مطالبه تاسو خپل دا آنلاین کلاس شوه دا تاسو جوائن کړي وو بالکل جی ما پخپل باندې جوائن کړو صحیح خو هغه شان افیکټیو نو هغه شان هر څه نو هغه باغی باندې تاسو لګ تفصیلی خبر اوریدا آنلاین کلاسز څنګه او تاسو ولې چکتون کوم پویدل خواړی دی پاړه آنلاین کلاسز د پاره بیسیکلی دوی یو سیستم جوړ کړی او ایل ایم ایس دویل چې په دیوانې به تاسو سره موږ خپل نوټس شیر کوو او تاسو سره به دیوانې موږ سلایډ شیر کوو خو هغه چې کوم هغه سیستم کله موږ له دوی آی ډیز اور سره کړل نو هغه ته چې به کله موږ لاګین کېدو نو هغه به هر ټایم کریش به شو نیمه کې به کریش شو هغه به کار نه کوو اکثر به هغه سایډ ډاون وو نو د هغې د وجې نه چې کوم دی زموږ ډېر نوټس موږ نه به مس شو هغه ډېر کار به مس شو او دا خو بله مسله وه چې په زموږ کلاس کې 45 سټوډنټس وو نو هغې کې به بالکل هاف چې کوم دی هغه به وو بیا وروسته بس نور سټوډنټس چې کوم وو هغوی هغې کې هغه شان انټرسټ وانغېستو او بل دام د دې یو لغړی مطلب دا د سټوډنټس هم یو غلطی ده چې هغه انټرست بنا غستل چونکې دا یو نوې کلچر دی هغه د سره دغه نو نو چې هغه سایت نه به فیکلټی دغه هم دونه سترانګ نو دونه افیکټیو بنو نو بس سټوډنټس هم پکې انټرست وانه غستو نو مونږ چې کم دی مونږ دوی ته ویل چې اوس تاسو دوباره بیا کله د تعلیمي ادارې کولاویږي نو دوی د دوی پالیسی په دې باندې څه کلیر نه و چې دوی مونږ له کلیر پالیسی راکې چې په دې ډیټ باندې چې کم دی یونیورسيټي به اوپن شي دوی وایي چې مونږ به ګورو لا دا ټرایل بیسز دی او مونږ به ګورو چې مونږ ته څنګه ریسپانس راځي نو مونږ دوی ته ویل چې مونږ له کلیر پالیسی راکې بل دا چې لکه څنګه په نور یونیورسيټو کې په قائد اعظم یونیورسيټي کې یا په نور یونیورسيټانو کې هغه صرف ټیوشن فی واغستو چې کم د لایبرری فی وی یا د ترانسپورټ پی هغه چې کوم دی هغه غوی ته معاف کړل شو دغه شان دوی ته مونږ ویل چې مونږ په هاسټلز کې چونکه دا 6 مانس تیر شو شپږ میاشتې تیر شوې نو دا چې کوم دی مونږ په هاسټل کې نه پاتې شوې دا مونږ په نیکسټ دغه کې ایڈجسٹ کړي نو هغه مونږ ته ویل چې دا یقین دهاني مونږ ته وکړه چې ان شاء الله په دې روان هفته کې به تاسو ته مونږ به میټینګ کړی او مونږ به نوټیفیکیشن جاری کړو چې د دې باندې زمونږ پالیسی څه دي او بل په دې کې مونږ دا غمو کو چې کوم سټوډنټس اوس فارغېږي هغه کې د ایم پی ایل او پی ایچ ډی سټوډنټس مو نو هغه ته د ایکسټنشن ملاو شي په دا هغه هاسټل یو کاغه دا غوي کورس کوم ریسرچ شي ځکه چې په ریسرچ کې دای چې بهر اورس خپل سپروایزر سره ملاویږي چې هغه نکیږي نو هغه دا غوي ریسرچ باندې چې کوم دی غوي مخ کې فردر ټول لغه ایجوکیشن پاغه باندې ډیپند کوي نو په دې ټول په دغه باندې منګه غوي سره خبرو وکړه غوي ته خپل مطالبات وړاندې کړل نو ویل چې ان شاء الله صحیح زیال اسلام مننه موږ سره د وخت د یونیورسيټي ترجمان محمد نومان صاحب د ټلیفون دلاره موږ سره لاین کې دی اسلام علیکم السلام علیکم سر ہلو السلام علیکم نومان صاحب تاسو ته اول خو پروگرام کې هر کله وایم بل دا وایي چې نن چې کوم یونیورسيټي کې پروټیسټ شوی او د سټوډنټس له خوا آیا تاسو دا مطالبه تسلیموي جی بالکل نن د مګور چې کوم دی پروټیسټ کړو او د دې مطالبات دي نو ریسرچ ته د ریسر میټینګ هم کړی دی چې په واسه به مو هغه کې چې کوم زمګ اډمنستریشن ډایریکټر دی هغه هم موجود په دې میټینګ کې نو د دې چې کوم پرابلمز وو کوم خبرې وینو هغه ډیر غور سره هغه وری دي او تقریبا آی تھنک دا سی ون ویک ټایم دی لو کړی دی چې موږ به دې باندې کمیټو په دې باندې کار کې خبرې وکړي چې کوم د هاسټل د پلاولو خبره ده او دین علاوه چې کوم فی چې کوم دی داغي د معقولو خبره ده او دین علاوه د آنلاین کلاسز چې کوم ایشوز کوم دی بیان کړو چې را داسې مور ایجز دي چې آی انټرنیټ اویلیبل نه دي او آنلاین کلاسز چې کوم دی هغه موږ کنټینیو کولای نشو نو دا ټول خبرې وختي میټینګ کې شیدې د دې ملګرو وشوي او چې شاسې به دې روح چې مشران دي نو هغه سره دا دغه کړه چې واده کړه چې هفته کې هفته د سره چې کوم غبدا چې کوم ایشو سي دا موږ اډرس کوم او هوپفل شي دا ان شاء الله حل شي نومان صاحب د سټوډنټس دا مطالبات دي چې یو خو هاسټلز چې دی هغه په مکمل توګه باندې کلو کړی شي ول چې ویلې شو دی چې ټول سټوډنټس چې دی هغه راتلی نشي د کرونا مخنیوي لپاره د نه علاوه د سټوډنټس چې کوم مطالبات چې دی چې یونیورسيټي په مکمل توګه باندې کلو کړی شي آیا دا ممکن ده نومان صاحب ما دا وینا وا چې سټوډنټس چې کوم مطالبات دي هغه ډېر ویلډ مطالبات دي کوم وګورو نو هغه وینا دا ده چې هاسټلز دي کلاو کړی شي په مکمل توګه باندې هغه نه علاوه پورا یونیورسيټي چې دي ټول ډپارټمنټس دي کلاو کړی شي آیا دا ممکن ده
ها دا سی ګوري لکه ډیفینیټلی یونیورسيټي خو مکمل کولاویدل ګوري څنګه چې کووډ 19 یرا او بیا د پندیمیک او بیا ایس او پیز فالو کول نو هغه خو لکه چې پاسیبل نه ده اسپیشلی په هاستلز کې چې کراوډ زیات وي او خدای مکا خدای دې نه کی که کیس خدای مکا روت نو بیا به یونیورسيټي دوباره بند شي نو هغه لا خطرناک خبر ځکه چې اوس الریډي شپږ میاشتې بند او سټوډنټان واقعي یو خپل ماحول غواړي یونیورسيټي کې دنه سبق ویل غواړي هاستلز کې هغه لایو غواړي خدای دې وکړي چې دا حالات برابر شي او نو ستاسو خبره چې لکه مطلب یونیورسيټي چې کوم دی هم د ګورنمنټ چې کوم فیصله ده او کوم بهرنه کوم آرډرز دي نو هغه به فالو کوي چې کوم څومره پرسنټیج ورته خولې کېږي چې تاسو دومره تاسو کولاو کوي دومره تاسو کوي نو هغه به یونیورسيټي یقیناً هغه به فالو کوي او د دې ملګرو چې کوم نن میټنګ شوی دی نو هوپفلي دا خو لکه زموږ خپل سټوډنټس دي او دا هم د دې خپل یونیورسيټي ده نو هوپفلي چې لکه دا مسلې حل شي. د پروګرام وخت هم سره کم دی نو ما صاحب یو آخري پوښتنه دا کوم چې کوم یقین دهاني د سټوډنټس ته ورکړی شوی دی دا آیا تر سره کیږي یا نه؟ حجی دا سدا چې لکه مطلب چې کوم یقین دهاني دی وکړ شوی مګر تا یقینا امید دی چې دې باندې مشران خبرې کوي کمیټي به خبرې کوي دا به ډیسکس کوي او بل په دې کې دا هم دا چې د دې کې یو میټینګ دې سره وشو نو دې کې بل میټینګ هم ایکسپیکټډ دی چې دې سره بل میټینګ هم بیا وشي او هغه کې بیا پروګرس ډیسکس شي چې یاره څه پروګرس دی نو یقینا لکه دا خو بالکل د دې نو سه پارت دی حصہ دا نو دې خو په دې کې شامل دي او دې بالکل اپ ټو ډیټ دي چې کمیټې څه کار کوي څه فیصله شوی بل میټینګ هم یقینا کیږي هغه کې بریته پروګرس هم کولی کیږي. صحیح ډیر مننه نومان صاحب تاسو موږ ته خپل قیمتي وخت ورکړل. شفیق الرحمن تاسو هم ډیر زیات مننه. ملک حسنین تاسو هم ډیر زیات مننه. او ضیاء الاسلام تاسو هم مننه. تاسو مشرق ټی وی کې ناست وئ. کتونکو د پروګرام وخت چې دی همدلته پای ته رسیږي. تل بل پروګرام هر چرته چې خوشحاله او آباد اوسئ. خپل ډیر زیات خیال وساتئ. الله حافظ.